أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبسوس وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر دی صورت سورۃ قارعہ وای دا قرآن کریم دا مذہب پر ترتیب کی 101 نمبر دے پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بانی پہ نزول کی دیرشم نمبر دے 30 نمبر دے نازل شوے دے پس دا سورۃ قریش نا او مخ کی دا سورۃ القیامہ نا پہ دی صورت کی پدی اولنو پنځو آیاتونو کې الله د قیامت تذکرہ کوي چې قیامت کې به څنګه حالی او بیا وروسته دوه قسمه خلک ذکر کوي چې خلک به دوه قسمه یو نیکبخته خلک دی الله دې موږ هم نیکبخته کړي او یو بدبخته خلک دی دغې نه دی الله موږ وساتي. قارعه دا د قرع نه جوړ دی لکه څنګه چې حدیث کې راځي د قرع النعال چې کله مړی په قبر کې کېښودی شي و ان المیت لیسمع قرع نعال دا مړی لا د دې خلکو د دې پڼو دا چغارې اوري دا پیزار خلک په ځمکه چې کله دی دا کړپ کړپ کوي دا آواز نو دا قرع په معنی کې ټکول سخ آواز او عذاب ته هم ویلې کی نو القاریه تو هغه آواز کم چې سړی په زړه باندې اثر کوي او سڑا پا حیبت کی او پا غیر کی مبتلا گئی. دی مقام کی دا قارعہ یا دا چغی صفت دے سویحتن قارعتن اگا چغی چی اگا دا سڑی زڑا وی رئی او یا دا قارعہ چی دے نو دا دا جہنم دا قیامت پا نمونو کی او نم دے نو اللہ پرمائی اگا آواز چی دا خلق کو زڑا وی رئی او تسپوی اے چی سدے اگا آواز چی دا سڑی زڑا وی رئی په دې ته چا پوهه کړه یې یو خو د هغه خلکو خبرې دي چې هغې د دې خبرې قایل دي چې یاره په خپله هر څه پیدا شوي دي او دا چې کله هر شی پیدا شي نو د هغې خاص یو طبعي عمر وي بیا هغه اکسپایر شي لکه څنګه چې په دې هسپتالونو کې که مړ شي نو په هغه په پایل باندې ولي کې وي دا اکسپایر شو که نه نو اکسپایر شوی چېرته خو بل ځای ته لاړو وس دسې دنیا ته مخامخ شو چې په هغې باندې اوس زوال نه راځي پناه نه راځي اوس همیشه ژوند سره مخ شو د دې ځای نه صرف بل ځای ته منتقل شو کوم ته چې خلک انتقال وایي انتقال یې وپرمایو ویني د دې ځای نه بل ځای ته لاړو نو چې کوم خلک د دې خبرې قایل دی چې دا دنیا په خپله پیدا ده او داسې چلیږي او طبعاً اسم داسې کیږي چې یاره اشاب صغیره او ابن الکبیره کر الغداتی و مر العشی چې دا شپه ورځ په سړی باندې تیریږي نو داسې ته سړی بوډا کی دا مړ شي بیا نور پیدا شي هغه مړ شي بیا نور راشي داسې دا چې سلسله روانه ده او چې دغه خلک نه یو هغه خلک چې دې قائل چې دنیا کې انسان د خاص مقصد دپاره چا پیدا کړی دی نو په هغه کې هم بیا دوه قسمه ډلې دي یو یهودیان او عیسایان دي چې هغوی دا وایي چې دنیا خو د امتحان ځای دی موږ د الله بندیان یو خو جنت زموږ دپاره دی چې یهودی نو جنت ته به ځي او چې عیسائی نو عیسایان وایي چې عیسائی به جنت ته ځي بس دا ټکټ صرف د جنت عیسایان وایي د عیسایانو سره دی او یهودیان وایي د یهودیانو سره دی او په حدیث شریف کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو هم د عیسایانو او د یهودیانو په طریقه ور روانېږئ نو که تاسو نن سبا د دې زمانې د خلکو د دې مولیانو دا کم چې د فرقو مختلفو فرقو مولیان دي که نه د هغې نه کدي تپوس وکړو نو به ته وایي چې بس زموږ سره ملګری شو چې بس جنت ته به ځي او که زموږ لاړو چې بس بیا خو نه ځي جنت ته نو نو دا تشابهت قلوبهم دا هغه مخکې نو خلک یو شانتي خبرې دي خو صرف انداز یې بدل دی د خبرې نور هم دقه خبره ده دا بهشتي دروازه جوړه کړې ده به دا تاکي ده کم ځای کې ده په هغې کې په کم مزار کې چې جوړه کړې ده جنتي دروازه ده چې به دې ور پورې وځي نو بس دې لکه جنت ته لاړو او ځینې خلک نور نور سوي که مقلدینو ته دې غوږ کېښودو هغه ځان له ناشنا خبرې کوي که غیر مقلدینو ته دې غوږ کېښودو هغه نه ځلې ناشنا خبرې کوي بړی میا تو بړی میا او چوټی میا سبحان الله او ته به حیران شي چې ورته غوږ کېدې هغه وایي اوس مثال په طور باندې زه به ته قصه وکړم قصه داسې ده چې وایي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه
حکم چې د خانقابی دغه نگرانو هغه ته ویل زه به تاله خپل نیم دولت درکړم، ته ما درنه دو رکاته مانځه ته پرېږده چې درنه به د خانقابه کې درنه دو رکاته مانځ وکړم. هغه چې پیسې واخیستې اجازت یې ورکړو، نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په یخو باندې وردید او پنځلس سپارې په یو رکات کې ویلې. بیا چې بل رکات راپاسې نو بیا دغه خپه ولګولو دا بل یې پورته کړو پنځلس سپارې وویلې. چې کله سلام وګرځو نو اعلان ورته وشو چې تم وبخلې او د قیامت د ورځې پورې چې په تا به څوک درپسې دم مونږ وبخل. نو قصه خو دومره ده، خو بیا په خپله باندې حنفي علماو په دغه کتاب باندې حاشیه لیکلې ده چې دا قصه ټیک نه ده. نو چې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مقلدین نقل کوي نو قصه نقل کوي، داسې نه و چې دا قصه ټیک نه ده ځکه زموږ علماو پرې رد کړی دی. او چې غیر مقلدین نقل کوي نو هغه هم دا قصه نقل کوي، خو داسې نه و چې هغوی په خپله باندې رد کړو. ته ګوره وایي دي وایي داسې داسې خبرې کوي، نو ټول نیمګړې نیمګړې خبرې نقل کوي. نو دغه رنګې حال تاسو د جوماتونو هم دی که پرته که دا ولیدو نو په هغې لیکلي دا پلان کو جومات دی، دا د پلان کو جومات دی، مختلفو فرقو خپل جوماتونه دي. او د جنت ټکټونه هم تقسیم وي چې دغه سره وی جو بس جنت ته بځې که دغه سنه ونه جو جنت ته نه ځي. بهر حال دا خو د هغه خلکو تصور دی چې تنګ نظره دي. د شریعت تصور دا دی چې د عقیدې خپلې مسلې دي، دا سړی ومني نو بیا به دی ژوند تیری د الله د یری او د عذاب د الله د رحمت د تمی او د عذاب د یری په منځ کې دی به داسې ژوند تیری چې یاره د الله د عذاب نه به څه خیریږي او د الله د رحمت به انتهایی امیدي. نو چې د دې دو د تمی او د یری په دې منځ منځ کې سړی ژوند تیر کړي دی کامیاب سړی دی، الله دې زموږ کامیابی نصیب کړي. دغه ورځ ډیره زیاته هیبتناکه ورځ ده او ډیره خطرناکه ورځ ده. څنګه به یوم یکون الناس کالفراش المبسوس، دا خلک به په شان د پتنګانو. پتنګم ته وایي هغه چینجی چې په هغې پسې وزرې شوي او د هغې نه علاوه دا د ډیویلې چې راځي هغې ته څه وایي دغه پتنګ ورته وایي. وہ پتنگ جل تو جاتا ہے پناہ ہوتا نہیں، شمع جس کی آب رو پہ جان دے دے جوم کر، او پتنگا جل تو جاتا ہے پناہ ہوتا نہیں. دقا نو دا دی اور لچ راضی نو چراشی گنی ڈیر زیاتی دی اور تچ راضی دی اور ترا گونڈی گی. نو د دی په دی ډیر والی کی د دی تشبیه دا چې په قیامت کې به داخله د قشانی چې ډیر را خواره شي او دی بروانی او دی سیل کې یو خاص ټارګټ طرف د جزان رسې په منډه باغ طرف تروانی. وتكون الجبال، خلق ته په دنیا کې غرونه ډیر زیات سخت کاری کنه ډیر کلک و تخکاری. نو معنی دا شو چې دا غرونه به دی سی لکه العهن المنپوش، عهن رنگینی وړی ته وای. او د غرونو رنگونه جدا جدا دي، نو مختلف قسمه رنگون واړه وړی چې څنګه دي سی به دا غرونه مسی واله شي لکه په خواجه به څنګه دا وړی په ډانډس باندې واله په هغه تار باندې به لګېده د سی په هوا کې بالوته ده قرګې دا غرونه بالوځي او د جوري ته برابرېږي دا ځمکه به هواره شي. او بیا په کم میدان باندې به پیسې لې نو دا ځمکه به بدل شي بل ځمکه وي الله ته په علم کې ده. او جنتیان جنت ته لاړ شي، جهنمیان جهنم ته لاړ شي، نو دا دنیا چې دا دین به یو ډوړی الله جوړ کړي او دا به د جنتیان اولنې خوراک الله زموږ هم نصیب کړي. خو د هغې تعلق بیا د غیب د خبرو سره دی، په هغې باندې بیا زموږ دماغ کار نه کوي. بس نبی علیه السلام ویلي دي زموږ په ایمان دی. په اما من ثقلت موازینه، د چا چې تلی درنی شي د نیکو. موازین یا جمع د موزون ده، هغه څه چې تللی کېږي د چا د نیکو طول چې درون شي. او یا دا جمع د میزان ده، د چا تلی درنی شي. د قیامت پر ورځ باندې به څه تللی کېږي؟ نو په دې باره کې د محدثینو درې آرا دي او درې ونه ټیک دي. یو دا ده چې د قیامت پر ورځ باندې به عمل کوونکی تللی کېږي. او حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو تعبیر رجل سمینی پلا یزن عند الله جناح بعوزت، یو صحتمند او سورب سړی به د قیامت پر ورځ راوستی شي خو کله چې دی وتللی شي نو د وزر د ماشي د وزر منګي به د وزن نه. نو او حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي تاسو تعجب کوئ د ابن مسعود پرې نرو نرو پنډونه دا په میزان په تله کې دا په دغه تله کې ډېرې زیاتې کم کښې عمل دا ډېرې زیاتې درنې دي. نو یو دا چې عمل کوونکی وتلی. شاه عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ بارہ کی راضی وہ یو پادری و طویل چې زمون کتاب انجیل کمال دارے چې دا نسوزی. نو ته قرآن نه والا مونږ به انجیل نه والا دا به اور ته واچو چې کم وسوزی نو بس به صحیح کتاب نه دا کم چې نه سوی نو دا به صحیح کتاب دی. نو هغه وایي ارباب قال حال پہ غالب نہ آ سکے او زاہد سے عاشقوں کی امامت نہ ہو سکے. اللہ والا ہوگا نا
ویلا کوته چې چلې زموږ کتاب کمال دان نه چې دین وی ازینه سوزي زموږ کتاب کمال داده چې دا چا صحیح نو غنه سوزي مسلمانې ورسې دي نو دسی وکړه چې کتاب د اختر کې ونی سان او زه به د خپل کتاب ونی سم فرق کې راځي ورته کوښښ به پته ولګي سان چلی حدیث کې راځي نبی علیہ السلام پرمای کم سرمن کې قران دان نه سوزي نو هر سره به دا تجربه نه کوي ګوره دا خاص خلک دی به دا تجربه کوي الله والا خلک یو به دا تجربه کوي دا په امیانو کې میو په مولیانو کې میو خاص خلک دا هر سړی نه ګوره دا یو خاص حالت دی چې په بنده باندې الله راولي کله کله نو هغه ته زموږ د کتاب کمال دا دی چې د چا سری هغه بچ کیږي هغه نه سوزي نو دا چې دواړه کوشو نو هغې ته تیار نه شو نو هغه خو علماو د عیسایانو سره مناظره وکړه د یهودیانو سره وکړه د هندوانو پنډتانو سره وکړه دا دوی په خپل منځ کې نښتې دي دا په خپل منځ کې نښتې دي دا مادی سی وکړه او تادی سی وکړه او تادی سی وکړه او مادی سی وکړه آخر کې ایست جوړ نه شي زمونږ والد محترم الله دې غریق رحمت کی زمون په کلي کې یو ځل دو هلکانو بحث کوو چې امین په تیزه ویل به وو ورو به وایو که تیز به وایو نو ما ته په کور کې ویل ویل که سړی به د امین بیخي ونه وایي لمونځ کېږي معلول نه کېږي بیا به سړی بحث څه لګوي خو چې څنګه چا ووایو نو مانې ورسېدې زموږ ټول عمر په دقه کې تېر شو او چې بیا کله الله چاله مقور کې د پویو کېدو خو هم ښه ډېره ښه ده خو ډېر په اخره پورې هم پوه نه شي د اخره پورې هم دقه بحثونه وي د پې عمر ځای شي دویم نمبر په دې کم عمل چې په کم پرشتو په کم کاغذونو باندې لیکلی دا کاغذونو به تللی کېږي نو نیکۍ چې په کم وخت کاغذونو لیکلی شوي دی به یوه تله کې کېږي او بدی چې کمه کې لیکلی شوی او بله تله کې کېږي نو چې کمه درنې شوی نو او دریم نمبر صورت دا دی چې الله دې عملونو له شکل ورکړي د مانځه به خپل شکل وي د روجو به خپل وي د زکات به خپل وي د زینا به خپل شکل وي د غلا به خپل شکل وي نو دا عملونه به شکل شي دا به وتللی شي دلته کې وویله چې د چا عملونه درانه شو د نه دا معلومه شوه چې په شریعت کې د عمل حسن کتلی کېږي د اول عمل درنوالی کتلی کېږي ډېروالی نه کتلی کېږي پرس کې خو به شمار پوره کوو که نه میاشت به روجې نیسو حج له بزوا خاص ورځې دي د زکات به خپل مقدار پیسې ورکوو د پرزونو علاوه چې څومره دي نو په هغه بیا خایص ته کتلی کېږي حسن ته اوس مثال به طور دوه کسان جومات ته راشي که نه او یو په لس منټه کې دوه رکاته نه پلوږي او بل په لس منټه کې شل رکاته نه پلوږي دا دوه رکاته نه پلو والدي خرې لیبلوکم ایکم احسن عملا بیا د ښه عمل لپاره درې خبرې ضروري دي یو دا چې سړی عقیده برابري مشرک نه وي دویم نمبر دا چې د عمل له سنت طریقې مطابق ځانه چا نه جوړ کړی او دریم نمبر دا چې دا د الله دپاره کړی نو بس دا ښایسته عمل له الله زموږ نصیب کې په هو پی عیشت راضیت دا به یې په داسې ژوند کې دا ژوند به راضي ژوند راضي نه وي دا ژوند والا راضي نو دا یا اسم فعل ذو کذا دی یعنی په هو پی عیشت زارزن دا به په داسې ژوند کې دا ژوند به د خوشحالۍ ژوند وي او یا دا راضي په معنی د مرضی سره دی چې دا ژوند به د خوشحالۍ ژوند وي او یا د خوشحالۍ نسبت ژوند ته مجازن شوی دی دا سړی به خوشحالۍ ژوند یې خوشحاله دی نو و اما من خپت موازین او د چا چې دا نیکۍ تلی سپکې شوې په امه هاویا ام ویلی کېږي مرجع ته هغه چې هغې ته خلک راګرځي او راجمع کېږي ورته نو مور ته هم د دې وجې نه ام وایي چې دې ته به خلک راغونډېږي او خلک ورته ناسي او اوس خو خبره خرابه شوه اوس خو فیسبوک خلک د پاسېدو نه وژده اوس دا میندې بچو ته نه وزګاري او بچې میندو ته نه دي وزګار که نه او اکثر میندو لګېدلې نو بس بچو لی به د پلرونو باندې موبایل هغې سې دي چې دې ته وزګارې د مور ته وزګارې په دغه کې یو ماشوم په دې شیرګړ کې یو ځل موږ ناسو په یو پروګرام کې د ختم نه وروسته دا د ختم نه وروسته موږ ډوډۍ خوړه نو کم سړی چې راغی نو هم ښه صحتمند سړی و خو یو بل هلک په دې غې کې غټ هلک و صحتمند پهلوان هلک غټ په غې کې و زموږ خواته کېنو زموږ خبرې اترې کولې ما سي دې هلک لیسي ما ورته مل یا څنګه یادې سي خو ما څنګه دته په ولو باندې ګوتې کېښو دې لکه بجلی کرنټ چې وله ورکې او چغې کړې بس پلارې پاسې دو هلک یې واخېستو بس کې بار ته ایستو دننه او بار او دننه او جړل چغې والې نور په جړا هم څوک نه پوهېدي څه جړې خو چغې پکې والې بس هلک یې کور ته وړو په دې دوران کې موږ ډوډۍ وخوړه نو وروسته پلار زموږ خواله راغی ما یې تپوس کوم الله چلې وی اصل کې دالک چې و دا چې څنګه ور کوټوالي کې لګ لګ را لوی دونو په موبایل د شو کارټونان به کاته نو زموږ څه خبرې نه کولې نو وس دالک چاړه نه دی خبرې نشي کولې ا کارټونې دومره کتلې دی
چې اوس خبرې نشي کولی، چاړه نه دی او خبرې نشي کولی، لوی هلک و په هغې کې به ګرځوو او ډېر نیازبینو، نو بس خبرو نه ایستلی او غریب دا نظرونه ولا خراب کړ. او مین دې ته خوشحالي پرېږدي چې وای د موبایل نه ناسې کو چې مونږ ته خلاص وي که نه. یو پیمپر واړه لږ پاسې دونه وایسي د ماشومانو، بس مور دې ته خوشحالي دا شیز مې ورته وتړو پرېږدي چې ګرځي چې هر څنګه چې خو چې زه ته خلاص یم. او یو موبایل واړه چې کوم دی نو او سو تاله کان هم خوشحالي دي بس، او سب کې کوي نو کله پکې ماران جگ گئے ہو، کله پکې ڈزې گئے ہو، کله پکې سکے ہو، چغیم پکې وہی ہو. دا لکان دا کم چې دا زمونږ دغه تمه وتی چې دا لکان د مهدی لخکر دی او د دجال خلاف به زمونږ سره دغه دزی دی، اسرائیل ته به ځي، شام ته به ځي، ځکه چې ټولې دنیا کې یو عالمی جنگ شروع کیږي که نه. اقا لکان دلته کې د کاره وایسته که دلته دې وم ویل چې مهدی دی او دجال دی نو دی وایي چې ما پسې ور در پوری کوو، تاسو خپل کار کوئ مونږ نه قلار شي بنې ورسېدې اسکول کې وایي ماشوم نه استاد ته وکړ سومنات بوت چا مات کړ چې قسم دی که زه دې خبر یم ما خو نه دی مات کړی، دا کوي به دې بوت په چرته به دې اسکول کې به شیشه یا بس شی که نه. واړه زموږ دې زیاته ورسول الله دې خیر کړي په امو حاویانو د ده زیاده ورتلو حاویه ده. هوا دا ویلې کېږي غورځېدلو ته، نو مراد نه محوات دی د غورځېدو ځای. او ته چا پوه کړی چې ماهیا دا ما هیه چې کوم دی نو دا هیه دی، او دا ها چې ورسره ملګری دا ها د سکتې ها ده په حالت د وقت کې دا ویلې کېږي، په حالت د وقت کې او چې کله وسلی نو بیا دا ها نه ویلې کېږي. نارون اور دی او حامیتون ډېر سخت ګرم اور دی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحاکم التکاثر، سورې تکاثر د قرآن کریم په مذهب کې دا 102 نمبر دی او په نبی صلی الله علیه وسلم باندې په نزول کې 14 نمبر دی. نازل شوی دی پس د سورې کوثر نه او مخکې د سورې معون نه. دې ته سورې مقبره هم وایي. ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ستاسو کې د یو کس دا طاقت نشته چې روزانه 1000 آیتونه تلاوت کړي. 1000 آیتونه ویل موږ دا درخواست وکړو چې د الله رسوله 1000 آیتونه به څوک تلاوت کړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې اما یستطیع احدکم ان یقرا الحاکم التکاثر، چې سورې تکاثر ولولي نو ثواب یې دومره دی لکه 1000 آیتونه چې لوستي. چا خو دې حدیث ته ضعیف هم ویلی دی خو سند حسن سند دی، امام حکیم امام زهبی ورته صحیح ویلی دی، سند حسن دی. په دې صورت کې یو خبره دا ذکر شوې ده چې تفاخر او تکاثر نه دی پکار. فخر او بل سره د مالونو مقابله او د بچو مقابلې نه ځان ساتل پکار دي. دویم نمبر مسله به ذکر کیږي چې د محبت په دنیا کې ډوبېدنې دي پکار. یو د دنیا سره محبت دی دا فطري خبره ده، خو د دنیا په دې محبت کې سړی بیخي ور ډوب شي د دې نه ځان ساتل پکار دي. او درم نمبر دا چې یو سخت ورځ را روانه ده او په هغه ورځ باندې بیا د نعمتونو تپوس کیږي. الحاکم الحا ویلی کیږي غفلت ته او اعراض. غفلت غافله کیدل کله کله سړی غیر ارادي غافله شي، هغه نه چې سړی ښه ارادتن دی خبرې نه غفلت پکې دغه ګناه ده. تاسو تکاثر غافله کړئ، تکاثر د یو بل سره په مقابله په دې کې کول چې زما دا سیزونه ډیر شي، څه شی ډیر شي؟ مال، بیبی، مشری، بچی، کتابونه، تصنیفات. په دې نیت باندې تصنیف کوم چې دغه لیکلی چې زم ولیکم. ابن قیم صاحب دم پکې داخل دي. مسلسل مقابله د سحر نه والا د ماخام پوری، د ماخام نه والا سحر پوری، په دې باندې سړی لګیا دی چې یاره زب زیات شم د بل نه. صرف په یو خبره کې تکاثر جایز دی چې سړی دا کوشش کوي چې زد د بل سړی نه ډیر الله ته نږدې شم. الله ته په قرب کې تکاثر پکار دی چې د ډیر عملونه وکړي، ډیر اسباب پیدا کړي، زه الله ته ډیر نږدې شم. د هغې نه علاوه یا پیسی دی او یا مشری ده او یا قدر او احترام دی د دنیا، په دې کې مقابلې نه دي پکار. بس څومره چې سړی ته میلاو شي دا پکار دی چې دی په هغې باندې صبر شي او صابر شي بي. او د تکاثر د مرض خلک دې ځای ته ورسول چې حتی زورتم المقابر. حدیث کې راځي عبدالله بن شخیر نقل کړي د خپل پلار نه چې نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل یقول ابن آدم مالی مالی، وایي د آدم بچی وایي زما مال دی او زما مال دی، وایي ستا څه مال دی؟ ستا خو هغه مال دی چې ودې خوړ پناه شو، وادې غوستو زوړ شو، او تصدقت په امزی ته، او یاد چې خیرات دی کو نو مخکې ځان لولېږو ودې خوړو
وعده غوستو او یا دی خیرات کو صدقه دی کړه دا استعمال له او نور غوسته سړی چې روان شي کنه نو قالت الملائکه ما قدما وقالت الورثه ما ترک وای پرشتي وای چې سره وړلی ځان سره او وارثان وای چې ستی پاتې شوی دی دا عالمی تاریخ په نوم باندې یو عالم کتاب لیکل لري پاکې د مختلفو تذکیرې کړې دي نو د یو بادشاہ قصه پکې لیکلې ده د بنو بنو د بنو امیه په بادشاہانو خلفاو کې یو خلیفه دی یا بنو عباس کې دی خو دغه اولنو دورونو په خلفاو کې یو خلیفه دی وای هغه وای چې کله دا بادشاہ دا خلیفه مړ شو نو بار د دورې رونه دی او زامنې دی او دوی په خپل منځ کې جنگ شروع کوي ویل زه خلیفه او بل ویل زه خلیفه لانجه شروع وه او دن لاله دی بادشاہ د میت پروت لا چا خخ کړی نه دی ویل زه د نورله منو په دې صادر کې دن دستر دستر سر ته نږدې په دې سترګو به دې خوا کې نیسي ټوپونه والی کېده ویل ما چې دې دا صادر وړو نو مګي لګیا وي دا سترګې دا ګاټې دې راوایسته بیسته کوزې شوې ولاړې وتښتېدې او دا لا پروت و او بار خلک لګیا وي ویل زما او بل ویل زما رواني ورسېده نو دې تکاثر خلک خراب کړ یعنی سړی به محنت کوي سړی به دومره پیسې ځان له پیدا کوي د حلال رزق کوشش به کوي داسې به نه کېني چې دا ناست دی نه چې بس حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي که تاسو په الله صحیح توکل وکړو څنګه چې توکل حق دی نو تاسو مثال د مارغانو په شان سهار به تش ججورې وځئ بار ته او ماښام به بیا ستاسو ججورې ډکي لکه څنګه چې مارغان سهار وځي نو تش ججورې ماښام ډکي نو ملا علی قاری صاحب دغه حدیث لاندې لیکي چې د مارغه دومره محنت دی چې دا د جالي نه بسیوال وځي نو بیا ولا الله رزق ورکي نو انسان چې څومره محنت دی به کوي د رزق د ګټلو لپاره خو بدقسمتي او افسوس دار دی چې که پرس که دکاندار دی کاروباری دی یا نوکر دی سرکاری یا چرته تله دي نو سهار وختي پاسېدلی د هغه دپاره وختي خو که پرس که سهار د مانځه خبره شي نو په هغه ورځ باندې سهار مونځ هم چوټي په کم ورځ باندې چې کار هم چوټي په کم ورځ کار چوټي نو مونځ هم چوټي په کم ورځ باندې چې سفر رهي نو بیسته په کور کې بیا پروتي ودی نو دا افسوس خبره ده کله نو سم حتی زورتم المقابر تکاثر دی ځای ته ورسولی چې مقبرې مولې دی د دې څه مطلب دی یو مطلب خدا رشي دا غایه ده د الها تاسو دومره غاپله یې او د یو بل مخکې کېدو دومره زیات غاپله کړې چې مقبرې مولې دی نه د مرګ پورې دا مقابله ستاسو روانه ده زه دم روان دی او یا دا زورتم په خپل معنا دا تاکید د تکاثر دی یعنی مطلب دا ده چې مقابله خو به جون کوي کې د مړو سره مقابله کوي دغه نه مخکې نه شمو د دنه مخکې نه شمو په دې خبرو اترو کې روان یي داسې نه ده څنګه چې ستاسو خیال یې پویو به شئ او بیا به پویو شئ کله په معنا د حق سره دی لو تعلمون علم الیقین که تاسو پویو شوئ د لو تعلمون دپاره مفعول محذوب دی چې احوال البعث که تاسو د قیامت په حالت باندې پویو شئ په علم یقیني سره د علم الیقین د تعلمون دپاره مفعول مطلق دی او د علم یقین مراد هغه علم دی چې هغه بیا شک پاتې نشي لترؤن الجحیم ثم لترؤنها عین الیقین نو لترؤن دا ویل کېږي چې د لرې نه سړی یو څیز ویني او ثم لترؤنها نه مراد بیا دا دی چې نږدې نه بیا ویني او یا دا چې لترؤن الجحیم په زړه سره لیدل ته مراد دی چې تاسو په زړه کې یقین راشي چې وای اور خوشته او عین الیقین لترؤنها دویم لترؤنها نه مراد به بیا د سترګو لیدل شي په سترګو باندې سړی ویني او عین الیقین نه مراد د مشاهده لیدل چې مشاهده سړی وکړي او په دغه وخت کې به ستاسو نه تپوس وشي د هر نعمت مبارکي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر ورسره وو او دی ولاړه یو ځای کې وږي شوي وو صحابي ولا ډوډۍ پخه کړه او غوښه مخه پې وخوړه او کجوري وخوړې په یو روایت کې راغلی دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائے چې د دې نعمت بستا سونه ته پوس کیږي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د کجورو گنگو چې چوت کو زما کې دار اخلاص کول د دې باندې نه ته پوس کیږي نبی علیہ السلام او انها سیکون دسی بکی تپوس د قیامت پر ورځ باندې دوه قسمه ده یو تپوس ته د پاره د تذکیر چې الله دریات کې جدا نعمت می در کړو دامې در کړو دامې در کړو دغه بکیږي خامخا او یو تپوس دے هغه د تعذیب د پاره د چې الله به بیا عذاب ورکړي د عذاب د تپوس نه د الله مونږ ساتي ځکه دغه تپوس یو شی بیا به سړی څه جواب ورکړي نو د دې وجنه حدیث کې راځي د انسان په دې وجود کې 360 جوړونه دي او د هر جوړ په بدل کې وبند باندې شکر لازم دی په هر جوړ په بدل کې او بیا نبی علیہ السلام فرمایي چې د ساخ وخت کې د کل شي نور را پور شي را پور وخت چې نن سبا ورځو کې به 8 بجې یا داسې څه ټایم ونی مون ورسته 8 بجې خوښه یا سره پاسه تا په دې ټیم کې دوه رکعاته مونځ چې دنه په دغه ورځ د ټول وجود آزاد شي
د ټول وجود شکر دا ادا کو تپوس بکیږي خدا د تذکیر تپوس ته ور یادې بچی دا نعمت مې درکړو دامی درکړو دامی دل درکړو دا تذکیر دا خدای خو خیری خو کنه تعظیم تپوس وشي نو بیا خبره ډېره زیاته خطرناک ده او بدقسمتي خو زموږ دا خو انساني فطرت دی او د هغې نه خو تیښته نه کیږي خو کوشش پکار ده چې دا خبره سړی لږ دباو کړي او لږ ښکته کړي هغه دا حدیث کې راځي چې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یحرم ابن آدم وتبقى منه اسنان چې سړی بوډا کیږي خو دا دوه خواهش نه بوډا کن کیږي دا پخپل ځای پاتې کیږي دا کمزوري کیږي نه او یو حدیث کې راځي دا سړی بوډا کیږي او دا دوه خواهش سیوا کیږي یو الحرص والعمل یو په مال باندې حرص دی او بل امید دی امیدونه دی دا مې ونه شو دا ونه شو دا ونه شو بس دې خبرو اترو کې دا انسان پروتی او یو حدیث کې راځي چې را دا دوه خبرې ځواني کیږي یو په مال باندې حرص او یو په عمر باندې حرص چې څومره سړی سپین ګیری کیږي او څومره زنانه بوډۍ کیږي دومره دا حرص سیوا کیږي چې زما دا عمر سیوا شو او دا پاتې دی او زه لا ورکوټېم او دا لرې 50 پورې شي که نه نو سړی دا عمر په ښکته حسابوي کله وایي 22 سال دی او کله وایي 25 دی او کله وایي 30 دی ته به حیران شي دا راسنګ چل دی او چې کله 60 نه واوړي که نه بیا ډېر وایي کله وایي 80 دی او کله وایي 120 دی او کله سوی ویلې به پورته دا بیا سړی دی شي خو که دې ته بیا وویلې چې ته بوډا شو هغه یو سپین ګیری ما ته مل بابا ما ته مل ګورې یو سپین ګیری یو بوډایي ما ته مل ته بوډا پېژنې ویل چې نه مل بوډا هغې ته وایي که نه چې ته ته بوډا وی دی پې قار شي چې ته ته بوډا وایي دی پې قار شو پوه شي چې دی بوډا شوی نو خدا لکه نه مو یاره لاړو موږ بوډاګان شو دي شو دي شو کنه خدا چې دی پې کله قار شو نو بس دی بیا بوډا شوی نو عمر داسې تېر شو نو په عمر خو څه پټېږي نه او قابو دی او ډېر په تیزۍ باندې روان دی په تیزۍ دا روان دی چې په خپل وته سړی او یو چاته ځان ګورې دغه نه ښکاري بوډا نه ښکاري چاته دا ګورې صحیح فطري خبره ده چې هر سړي د ځان ماشوم ښکاري ځان ورته ورکوټه ښکاري او دا وینه وایي چې کنې ما ډېر عمر تېر کړو ځکه چې دا داسې منکر شان شی دی سړی چې نور پسې رالی نور پسې رالی نور پسې رالی مسلسل مخې طرف ته سړی کوشش کوي چې راغلی پسې القاریاتو هغه آواز او هغه اپت زړه ټنګوونکی عمل قاریاتو صد قاریه او ما ادراک او ته چا پوه کړې عمل قاریه چې صد قاریه یو میکونو ناسو په کمرس شي خلک کل پراش مفسوس پسند دغه پتنګانو خواره کړی شو وتکونو الجبال او شی بغرونه کل عهن المنفوش پسند دغه وړی ډانډس کړی شوی په اما من سقولت موازیون چا چې دنا شو عملونه د تللو د هغې یا د چا چې درنې شوې تلي په هو په عیشت راضیت دی بهی په ژوند خوشحاله کی و اما من خفت موازیون د چا تلي چې سپکې شوې د نیکو په امو حاویانو زید ورګرځېدو یې حاویه ده و ما ادراک ما هی او ته چا پوه کړی چې سده حاویه نارون اور دی حامیتون ګرم بسم الله الرحمن الرحیم الحاکم التکاثر غافله کړي تاسو ډیروالي د مال ډیرولو د مال غافله کړي تاسو مقابله د ډیرولو د مال حتی تر دې پورې زورتم المقابره چې تاسو زیارت وکړو د قبرونو کله دې سینه د سو په تعلمون زر تاسو په پیښه د رزن کدن وخت دی ثم کله سو په تعلمون دې سینه بلکې تاسو په پیښه دې نه مراد عذاب قبر دی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایا عذاب قبر دې مراد دی کله حق دا لو تعلمون ک پوی دې تاسو د قیامت په حالات باندې په علم یقین باندې لترون الجحیم یقینا و بین تاسو جهنم لرا او بیا بو وینې اقی لرا پستر کو دې یقین باندې ثم او بیا لتسالون اساسون بتبوس وکړای شي او مزین په دغورت باندې نعیم د هر نعمت په باره کې اللهم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.